دلوی او بخون کی خدای جل جلاله پا سپیسلی ناما پایل کوم. پا قرآن کریم کی دا خواخوگی پا حق لا راغلی آیاتو نام طول سنا او صفت دا حق اللہ جل جلاله لپار دے چی دا طولو مخلوقاتو پالون کی دے. حقا پا خپل کتاب قرآن کریم کی دا سی فرمائی دی: ولقد نعلم انك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى ياتيك اليقين. دغه آیتونه ژباړه په لاندې ډول ده: او مونږ ته معلومه ده کومې خبرې چې دوی په تا پورې کوي په هغو سره ستا زړه ته خفګان رسیږي. د دې علاج دا دی چې د خپل رب ثنا ستاینه په پاکۍ سره وکړي، د هغه په وړاندې سر په سجده ښکته کړه، او تر هغې وروسته ساعت یعنی مرګ پورې چې د هغه راتګ یقیني دی د خپل رب بندګي کوه. او زه گواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري. او زه گواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وی په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، د خلکو سره خواخوږي کول د لوړو اسلامي ارزښتونو د جملې څخه ګڼل کیږي، او همدارنګه دا لوړ انساني اخلاقي ارزښتونه دي چې انسان باید د نورو سره په غم او ښادۍ کې شریک اوسي. څوک چې د الله جل جلاله په کتاب کې فکر وکړي نو به ګوري چې د بل چا سره د خواخوږۍ ارزښت ډیره پاملرنه کړې ده. الله جل جلاله په خپله د انبیاو سره خواخوږي او همدارنګه د اولیاو او د غوره خلکو سره خواخوږي څرګنده کړې ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته چې کله خپل قوم زیان ورسولو او همدارنګه د هغه څخه یې مخ واړولو، نو الله جل جلاله د هغه سره خواخوږي څرګنده کړه او وی فرمایل، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: واصبر لحکم ربک فانک باعیننا وسبح بحمد ربک حین تقوم. اے پیغمبر صلی الله علیه وسلم، د خپل رب د فیصلې تر راتګه صبر وکړه، ته زموږ تر نظر لاندې، مقصد دا دی چې ته د الله په فیصلې کې صبر کوه په هغه څه کې چې تا ته یې رسالت درکړی دی او خپل قوم ته یې لیږلی. زموږ په وړاندې مونږ ګورو او مونږ ستا ساتنه کوو. او کله چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم زړه مات شو، ډېرې خفګان څخه، ځکه چې قوم د هغه څخه مخ اړولو او داغه حق وایدا ته لبیک نو ویل، نو الله جل جلاله داغه سره خوفوږي څرګند کړه، لکه چې فرمای: فلعلك باخع نفسك على آثارهم ان لم يؤمنوا بهذا الحديث اسفا. خنو اے محمد صلی الله علیه وسلم، کدوی پر دغه خونه ایمان را نوړي، خی ته په هغه پسې لغم خوړلو څخه خپل ځان بایلی. په بل ځای کې فرمای: ولعلك باخع نفسك الا يكونوا مؤمنين. اے محمد صلی الله علیه وسلم، خیت په دې غم کې خپل ځان بایلی چې د خلک ایمان نه راوړي. مقصد دا دی چې خیت خپل نفس د خفګان له وجې نه هلاک کړي، ځکه چې دوی تا ته مخ اړولې او د حق څخه یې مخ اړولې. دا ټول آیتونه او د دې په څیر نور آیتونه هم شته چې ټول د دې خودنه کوي چې الله جل جلاله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره خواخوږي څرګنده کړې ده. همدارنګه الله جل جلاله د هغه سره خواخوږي په داسې ډول سره څرګنده کړه چې هغه ته یې وفرمایل چې خپل توان په اندازه خلکو ته تبلیغ وکړي، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: فانما عليك البلاغ وعلينا الحساب. په هر حال ستا وظیفه یوازې او پیغام رسول دي او حساب اخیستل زموږ کار دی. او بیا فرمایي: لست علیهم بمسیطر. هیڅ پر هغو زور زیاتی کوونکی نه یې، نو ته خپل ځان مه په تکلیف کوه او ځان ته مه رسوه. په تا باندې یوازې خلکو ته دغه رساله رسول دي او هدایت له الله لورې دی، لکه چې فرمایي: انک لا تهدی من احببت ولکن الله یهدی من یشاء وهو اعلم بالمهتدین. اے پیغمبره صلی الله علیه وسلم، تا
ته چې چاته وغواړي او خوښ دې وي هغه ته هدایت نشي ورکولی، خو الله چې چاته وغواړي هدایت ورکوي. الله هغه خلک ښه پېژني چې د هدایت منونکي دي. همدارنګه څوک چې په قرآن کریم کې فکر وکړي نو وګوري چې الله جل جلاله د موسی علیه السلام د مور سره هم خواخوږي ترسره کړې وه. کله چې هغې ته یې امر وکړ چې خپل زوی په ایم کې وغورځوي چې د ویالې نوم دی چې د هغې زړه مات شو، ځکه هغه په خپل زوی باندې وېرېدله. الله جل جلاله هغې سره خواخوږي ترسره کړه او اطمینان یې ورکړ، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. من موسى عليه السلام مور تا إلهام وكر چه دت تي ورقلا بيا کلا چه ستاسر داغه دا سر خطر وي نو هغه پس سين کیو غرزوا او هسوی ران دخنا مكوا من با هغا هم دا تا تبیرتر اولو او هغا ودا پیغمبرانو پتولی کی شاملو. همدارنګه الله جل جلاله کله چې هغه خپل زوی واپس کړ نو خواخوږي ورسره څرګنده کړه، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: فرددناه الى امه کی تقر عینها ولا تحزن ولتعلم ان وعد الله حق ولكن اکثرهم لا يعلمون. په دې توګه موسی علیه السلام بیرته خپلې مور ته راوس چې د هغې سترګې روښانه شي او غمجن ونه اوسي. هغه په دې وپوهېږي چې الله وعده رښتیا وه، خو زیاتره خلک په دې خبره نه پوهېږي. همدارنګه په قرآن کریم کې مریم علیه السلام ته هم الله جل جلاله خواخوږي ورسره څرګنده کړې وه. په هغه وخت کې چې کله په هغې باندې سختي راغله او ویې ویل، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: یا لیتنی مت قبل هذا و کنت نسیا منسیا، کاشکې زه له دې څخه مخکې مړه وای او نوم نښان مې نه وای پاتې شوی. نو الله جل جلاله هغې ته امر وکړ چې خپل زړه مطمئن کړي، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: فناداها من تحتها ألا تهزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا. فرختي لان نخواس غاغي تغبو كلو ويويل مخبكي غستا پر وردگار تا لان دي يوچين بحوالدا تلقون دي تغيون تا خوزوا پرتابه خوږی خیراز خرماوی را توی شي. نو خرا اوڅخه او خپل سترګې ساته په کتو سره یخې کړه. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. زه ګواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی چې شریک نه لري، او زه ګواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او دغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. د خواخوږي بېلابېل ډولونه شته چې له دې جملې څخه په مال، په نصیحت، وجداني مشارکت، په دعا او ځینې نور ډولونه شته چې خلکو سره باید خواخوږي پرې ترسره شي. قرآن کریم موږ ته د هغه نیک سړي خواخوږي چې د موسی علیه السلام سره یې کړې وه د بیانوي. کله چې موسی علیه السلام خپل قوم څخه ووتو په ویره کې وو، او هغه سړي ته یې خپله فیصله وکړه چې د فرعون سره یې څه ترسره کړي وو، نو هغه سره یې خواخوږي ترسره کړه، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: لا تخف نجوت من القوم الظالمين، هیڅ مه وېرېږه اوس ته له ظالمانو څخه ژغورل شوی. همدارنګه قرآن کریم موږ ته بیان کړی ده چې ملائکو د لوط علیه السلام سره چې کله د خپل قوم نه وېرېدو، د هغه سره خواخوږي څرګنده کړه او ورته وویل، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: لا تخف ولا تحزن انا منجوك واهلك، مه وېرېږه او مه خفګان کوه، موږ به تا او ستا کورنۍ وژغورو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم موږ ته لارښوونه کړې ده چې په دغه ارزښت باندې ځانونه پابند کړو، لکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په بېلابېلو حدیثو کې په همدې باندې ټینګار کړی دی، لکه چې فرمایي: د چا سره چې یو څه زیات وي یو بل چا سره د شریک کړي. همدارنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلي: څوک چې بل چا سره خواخوږي ترسره کړي نو الله جل جلاله به د قیامت په ورځ د هغه څخه سختي لرې کړي. همدارنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلي دي: الله جل جلاله تر هغه پورې د خپل بنده اړتیا پوره کوي تر هغه پورې چې د هغه بنده د بل اړتیا پوره کړي. او کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مدینه منوره کې ژوند پیل کړ او مهاجرین ورته راغلل، او ورته وویل: اې د الله رسوله، موږ داسې قوم بلته بل نه و لیږلی چې د بل قوم سره یې دومره خواخوږي څرګنده کړې وي چې لکه څنګه انصارو له موږ سره وکړ. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم د هغوی ستاینه وکړه، او پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا شاعره هم ستاینه کړې وه، ځکه چې دغه ارزښت په کې و چې شاعرین او یا هم په ښار کې دوی اوسیږي او دوی خواړه کم شي نو ټول خواړه یو ځای کوي او جمع کوي او په ټولو باندې تقسیموي.
اوی لما څخه دی او زه له هغوی څخه یم. مونږ ټول دې ته اړتیا لرو چې په دغه ارزښت او اخلاقي ارزښتونو باندې ځان سنبال کړو، تر څو زموږ ترمنځ د ورورولۍ روح پیاوړی شي او همدارنګه په ټولنه کې اړیکې پیاوړی شي او د خلکو ترمنځ مینه او محبت خپره شي. الله جل جلاله دې زموږ په زړونو کې مینه او محبت واچوي.